د امازو مین بازار ناګرای سره د علاقې رابطه جوړونکی واحد پیدل پل د ناګرای د ټولو نه غټ د رسو پل د مودې نه ورانو او د تګ قابل نه و. خو بله ورځ د تاج خان شادم او امیرزیب خان لنګر په ذاتي تعاون باندې په دغه پل په مربعات باندې سره د ناګرای د نورو ملګرو هغوی په خپله ګوتې پورې کړلې، لرګي والا جوړ کړل او ډېر زر به دغه پل سر ته ورسوي. زیاته دې وي چې تېر ځل هم دغه پل چې دی د لنګر امیرزیب خان چې په ملیشیا کې دی د شادم کورنۍ په خپله جوړ کړی و. دې ځل بیا حکومتونو ته ډېر زیات خواستونه وکړل خو خبره جوړه نه شوه او بهرحال هغوی په دغه پل په جوړېدو خپلې ګوتې پورې کړې. دا وخت یې راسره دغه ځای ملګري ولاړ دي، دې نه تپوس کوو چې په دې سلسله په دې حوالې سره څه وایي. مونږ خو په خپل ځان د مونږ خو نه لرګی شته نه څه پټی شته. نو مونږ خو خپل د دې پول دپاره دومره زور به چلو چې بهی په دې ځای کې به مونږ وکاته. بعضې وخت کې پکې ماشوم کتویدان شو، بعضې وخت کې پکې بوډاګانې را روانې وې، هغه به هم چنجویږي را روانې وې، ولې چې راتلی به پرې نه شو. نو ما خو د خپلو مشرانو ته ټولو ته وینا کړې چې نو دا پول زموږ د عزت یو سوال دی. خو په هر حال نن یا پرون زموږ یو ماشوم د ملیشیا نه راغلی دی، اقدامات هغه خپله کوم، هغه ته خبره وښود چې شهزاده دا پول بغیر ستاسو سره بل څوک نشي جوړولی. په دې پول کې چې تاسو همت نه کړی بل څوک دا پول نشي جوړولی. الله تعالی ډېر لوی فضل وکړو چې نن د هغې دپاره لرګي غوښو او رانه. او دا داسې نه ده، دې ته مې اوس هم خبره وښوه چې هسې نه که تاسو یو سړی پیسې وښیي چې لاک روپۍ والا یو نیم والا، دا دې خبرو ته به غاړه نه ږدي. دا صرف د الله په رضا باندې وکړو، د الله د رضا لپاره خلک هر څه هر څه کوي. خو بعضې سړي باندې سړي سود راځي او بعضې سړی سود نه کوي. دې الله تعالی دې خبرې ته تیار کړه چې نن انشاءالله تعالی ولدي په مسجد کې لجارې کار کېږي او په هر یک صورت باندې پکې خلک لجارې کار کوي. دا صرف واحد د یوې خبرې لپاره ضرورت د قیامت چې موږ په دغه ډېر ټولر چې موږ د الله تعالی لپاره کار کړی پوه شو. وباسئ زموږ کار څه دی؟ خدا دې د عوامو لپاره، د غریب سړي لپاره، د ماشومانانو لپاره موږ دا حرکت کوو. الله پاک موږ ټول توفیق د دې خبرې راکړي چې په لارو کې، په کویانو کې، په هر قسم له خبرو کې چې کوم ځای موږ د خپلو د دې غریبانو دغه کوو، تعمیل کوو. په دغه موقع باندې تاج خان او سماجي کارکون سلیم الله صابر هم موجود وو. میډیا سره د گفتگو په وخت هغې وینا زمونږ د کام بوت دی او زمونږ د ټولو موږ د الله د رضا لپاره زما دا خورینه موږ او دا زمونږ د نیکان دا کلی موږ د الله د رضا لپاره دا کار کوو. او که بیا هم نور څه کار یې بیا هم نور څه کار دا به کوو د الله د رضا لپاره. موږ دا نه موږ له پاټو کړلی نه موږ له چاټو کړلی، د الله د رضا لپاره دا موږ کوو. او نور چې هم څه کارونه راځي هغه به کوو، نور به هم کوو. او جانانه ما له نورې خبرې نه راځي، نورې به سلیم وکړي یا به مرضي وکړي. ټول اول راته دا ووایه د دې کم ستونزې څه کمې خو نه دي، خو د غټو که موږ ګیله کوو نو موږ وایو زموږ MNM پی خپل نه دي، حزب اختلاف کې دي، خو دا خو د زرګونو روپو حساب کتاب دی او دا دغسې د مودو نه روان پروت و، ماشومانان تېلېږي. څه وجه ده، څه خاص مجبورۍ دي چې نن خلک په خپله راپاڅېد او په دویم ځل دغه پل جوړوي؟ بسم الله الرحمن الرحیم. دوا خان جانان صاحب د ټولو ناول خو د میرزیب لالا، د تاج خان، د جاوید خان ورسره دي چې دا څومره زموږ راغلي دي نومونه خو دنیا شی دي. د دې ټولو ډېره زیاته شکریه ادا کوم، ډېره زیاته مننه کوم، ډېره د زړه نه ورته دعاګانې کوم چې دوی راپاڅېدلي دي او اپنی مردا په تحت باندې لګیا دي. کار کې نن دا نخترې غوڅ کړي دي او لګیا دي اره یې کړو. او انشاءالله تعالی سبا یا بله ورځ په دې باندې کار به شروع کېږي انشاءالله تعالی. دا رسید د پول چې کوم دی دا به ډېر ټو دا به انشاءالله تعالی مکمل صحیح پول به انشاءالله تعالی چې جوړو. او د دې نه بعد جانان صاحب ځکه دا خبره وکړم چې بهی د دې نه مخکې الحمدلله دا د دې په محنت باندې د دې په کوششونو باندې کړی بیا به انشاءالله تعالی زموږ د دې نه دا تمه ده، زموږ دا امید ده چې دا د کام مشران دي، د علاقې مشران دي، د دې علاقې د ستونزو نه خبر دي، د دې د ستړو نه خبر دي. انشاءالله تعالی دې خپل بھرپور کوششونه کړي دي، مخکې هم راپاڅېدلي دي، اوس هم انشاءالله تعالی دا دې ولاړ دي او د علاقې د ستونزو لپاره خپل د وس نه زیات انشاءالله تعالی دې لګیا دي، کوششونه کوي. د دې ټولو یو ځل بیا ډېره زیاته مننه کوم، ډېره زیاته شکریه کوم. سره دا څومره زموږ نه بایګان چې د دې سره لګیا دي او خدمت کوي او دا لرګي راکوي، د دې ټولو ډېره زیاته مننه کوم، ډېره زیاته شکریه ادا کوم. جانان صاحب تاسو خبره وکړه چې بهی مسلې ډېرې زیاتې دي، موږ په ممبران زموږ په حزب اختلاف کې فنډونه ورسره دي. دا لازمي خبره ده چې حزب اختلاف والا ته فنډونه نه میلاویږي، خو بعضې کارونه داسې چې هغه بغیر د فنډ هم کېږي، هغه د
لوکلي خلکو په تعاون باندې د دې په مرسته باندې هم کېږي. دا پول د دې لپاره موږ ډېرې زیاتې کوششونه کړي، ډېر منډې تړلې موږ والې وې. موږ خپل ممبرانو ته اکثرو ته موږ ویلي، ناظمانو ته موږ ویلي دي، ایم پي ایس صاحب ته موږ ویلي دي، هغوی په دې کې هېڅ قسمه څه تعاون نه دی کړی. تر اوسه پورې دا دغه شانتې پروت و. ما له خو انتهایي زیات غم دا و چې به تر اوسه پورې خو چوکیانې وې، زه څه نه څه جوګاړ به ورسره وشو، رش مش به ډېر نه و. اوس خو سکولونه کولاو شو، چې کله سکولونه کولاو شو دا ماشومان دلته کې د ګورنمنټ پرایمري سکول شادم دی، دلته کې ګرلز هایر سیکنډري سکول دی، ګرلز های سکول دی، دا د شادم دی. جنکۍ هلته د نګری بازار نه راځي دلته کې سکول ته، د دې سکول د دې کلي د دې علاقې ماشومان په دغه پول باندې پورې د نګری هایر سیکنډري سکول ته ځي، ورسره بازار دی، ورسره د هسپتالونه دي. نو اکثر مریضان به پکې پلار راتلل ته دي پولم. نو الحمدلله دې ته موږ درخواست وکړو، دې ته موږ کوم هغه دغه چې کوم ستړی چې کومه ده هغه ورته دې ته موږ مخکې کړه. د ټولو نه مخکې تاج خان په دې خبره باندې لبیک وو چې انشاءالله تعالی بل کار به زه نه کوم، د ټولو نه ډوبې به زه انشاءالله تعالی دا کار کوم. نور هم چې کوم ورونو زموږ ملګرو زموږ سره په دې کې د تعاون موږ سره اپیل کړی دی چې به انشاءالله تعالی موږ تیار یو. د هغه هم ټولو ملګرو ډېره زیاته مننه کوو، ډېره زیاته شکریه ادا کوو. الله رب العالمین فیصلې په نیتونو باندې کوي او دې خلکو هم انشاءالله تعالی زموږ سره په دې نیت کې خپله پوره حصه اخیستله. الله رب العالمین به دې له پوره اجر ورکړي او انشاءالله د ټولو نه غټه قرباني، د ټولو نه غټ ثواب کار چې کوم دی د امیرزیب لالا، تاج خان، جاوید خان، ورسره صدر صاحب، ورسره زموږ د نورو بایګانو دوی پکې خپل جاني دغه پکې مو کو ځان پکې مو کړه، اوس په خپل هم لګیا دي، اوس پکې محنت کوي. الله رب العالمین موږ دعا کوو چې الله رب العالمین دې د کام په مسلو کې لګیا دي، د کام د مسلو د حل لپاره خپلې منډې تړلې وکړي. الله رب العالمین د دې د کور، د دې د کوڅې، د دې د خپلو خلکو د دې ټولو که د هغه د هسپتال مسلې، د تاڼو مسلې، د ځمکو مسلې، چې څومره مسلې الله رب العالمین دغه خپلو غیبو خزانو نه لري. او دې یو ځل بیا ډېره زیاته مننه کوم، ډېره زیاته شکریه ادا کوم. دا چټکه ته ولې پروت دی؟ ایم پي ای وانو تاسو په وخت باندې راځئ، د خبرې دغه کوئ د اور دپاره، خو چې کله یې د دغه وخت موږ راشي د هغې دپاره تاسو نه یې الله مو عزت وکړه. زموږ د بزرګانو خیال ساتئ، په دې کې به ستاسو غټه فایده وي. نه د موږ هر یو مشر ته وینا کړې ده چې وروره راشئ دا پول روان دی، وروره راشئ دا پول روان دی، خو یو کس پکې حرکت نه دی کړی. دا خو د خدای پاک د دغه زلمي ورځ ښایسته کړي چې راغی د نننۍ درېیمه ورځ ده، نننۍ درېیمه څلورمه ورځ ده، اقدامات یې چالو کړو. نمایي امازو د ستونزو به څه وایو، څو ځله که دا پل جوړ شو خو د ناقص لرګي او ناقص میټیریل له وجې نه کال په کال باندې خرابېږي او د امازو خلک په دې خبره باندې مجبور شي چې بیا په خپله باندې په چندو دغه پل جوړوي. اگر چې دا د 100,000 روپو کار دی خو حکومت تر دې وخته پورې په دې داسې توجه نه ده ورکړې چې دا یا د سټیل جوړ شي یا دې دپاره هغه لرګی استعمال شي کوم چې وخت اړوي. خلک به تر کومې پورې دا موضوع ستونزې په خپله حل کوي. یو طرف ته که خلک لګیا دي روډونو بحالي کوي، نو بل خوا ته خلک لګیا دي پلونه په خپله باندې جوړوي او حالیه بارانونو او طوفانونو او سیلابونو د امازو هغه حال کړلی چې چرته هم د مین روډ نه علاوه، د مین سړک نه علاوه د ګاډي د تګ لارې نه دي پاتې. د دې ځای خلک مطالبه کوي چې که دا هم پاکستاني، دا هم او جمهوري خلک وي او په دې باندې هم نمایندګان وي، نو د امازو دغه ستونزو ته د خصوصي توجه ورکړی شي. دا ځل خو دې په خپل طرف باندې په دې باندې لرګي لګوي، خو دا لرګي به هم شپږو میاشتې وروسته نه وي. په کار ده چې حکومت دې لپاره خصوصي فنډ ورکړي او په دې باندې د سټیل چې کوم پلیټونه دي هغه ولګي چې د خلکو دغه واحد د تګ راتګ لاره چې نه صرف پې مریضان ځي، د مدرسې خلک پې ځي، ماشومانان پې ځي او سکولونو والا پې ځي، بلکې د قام د ټول قام د نګری د بازار سره دغه واحد لار ده چې دغه مستقل بنیادونو باندې سیف شي، د ماشومانانو، د زنانو، د مریضانو لپاره دغه محفوظ شي او پایدار حل راوځي. د وخان جانان، وطن نیوز.